د صنف ښوونیزې خپرونې درنو لیدونکو خوږو زده کوونکو سلامونه مې ومنئ په دې هیله چې جوړ او روغ به یې دا د یو ځل بیا زه او زما خواږه زده کوونکي د فزیک له یوه نوي او په زړه پورې درس سره ستاسو په خدمت کې یو په دې هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ هلکانو تاسو په خیر راغلي مننه استاده ته په خیر راغلی مننه کیهان او مرتضی تاسو په خیر راغلي مننه استاده مننه استاده په دې هیله چې ته به هم په خیر راغلی مننه خیر اوسې نو دا راته ووایي چې د نن ورځې د درس عنوان څه شی دی استاده په ننني درس کې د هدایت په طریقه د تودوخې لیږد وایو آفرین لکه څنګه چې مرتضی جان وویل په نن درس کې د هدایت په طریقه د تودوخې لیږد وایو دا چې په نن درس کې به څه زده کوو په ګډه په سکرین ګورو د زده کړې موخې زده کوونکي به د دې درس تر پایه وکولی شي چې د هدایت په طریقه د تودوخې لیږد پر مفهوم پوه شي د هدایت په واسطه تودوخیز جریان توضیح کړي د هدایت په واسطه د تودوخیز جریان فرمول تحلیل او وپیژني په اړوندو فرمولونو کې عددي مثالونه حل کړي په تیر درس کې مو د تودوخې مقدار یا اندازه وویله او ومو ویل چې د تودوخې مقدار عبارت د هغه عامل څخه دی چې د جسمونو د تودوخې د درجې او یا د هغوی د حالت د بدلون لامل ګرځي په نن درس کې به د تودوخې د لیږد لومړۍ طریقه چې د هدایت طریقه ده مطالعه کوو او دا پوښتنې به مو هم حل شي چې کله موږ د اوسپنې یو چایجوش یا چاینکه اور ته نږدې کوو نو څنګه د هغې لاستی ګرمیږي او یا هم کله چې په ژمي کې یو د اوسپنې څوکۍ باندې لاس ږدو څنګه موږ د ډیر یخ احساس کوو په نن درس کې په هغه طریقې خبرې کوو چې د هغې په ترڅ کې تودوخه د یو فلز یا جامد جسم له یو سر څخه بل سر ته لیږدول کیږي چې دې طریقې ته یا دې د تودوخې انتقال ته د هدایت طریقه ویل کیږي که چیرې دوه جسمونه چې د تودوخې درجه یو شان نه وي یو بل سره نږدې کیښودل شي د دوی ترمنځ د تودوخې تبادله صورت نیسي چې په پایله کې ګرم جسم سوړ او سوړ جسم ګرمیږي استاده د جسمونو ترمنځ د تودوخې لیږد هر وخت ترسره کیږي که ځینې ځانګړي شرطونه لري د جسمونو ترمنځ د تودوخې په لیږد کې باید درې ټکي تاسو په یاد وي اول ټکی دا دی چې تودوخه تل د ګرم جسم څخه سوړ جسم ته انتقالیږي دویم ټکی دا دی چې تودوخې لیږد تر هغه پورې صورت نیسي چې د دواړو جسمونو د تودوخې درجه یو بل سره مساوي شي دریم ټکی دا دی چې د تودوخې هغه مقدار چې ګرم جسم یې له لاسه ورکوي د هغې تودوخې د مقدار سره مساوي ده چې سوړ جسم یې جذبوي د تودوخې لیږد په عمومي توګه په دریو بڼو ترسره کیږي هدایت طریقه د جریان طریقه او د تشعشع طریقه نو په نن درس کې باید لومړۍ طریقه چې د هدایت یا کنډکشن طریقه ده مطالعه کړو تاسو سکرین ته پام وکړئ که یوه فلزي لکه فولادي میله اور ته ونیسو له څه وخت وروسته میله ګرمیږي او ورو ورو دا ګرمي یا ګرموالی د میلې د یو سر څخه بل سر ته لیږدول کیږي چې په دې کې د میلې اټومونه د یو ځای څخه بل ځای ته نه انتقالیږي یوازې تودوخیزې انرژي لیږد د دې لامل کیږي چې میله ګرمه شي او تودوخه د یو سر څخه بل سر ته ولیږدول شي نو هغه طریقه چې په هغه کې د جسم جوړونکي ذرې په خپل ځای پاتې کیږي او تودوخه د یو ځای څخه بل ځای ته انتقالیږي د کنډکشن یا هدایت طریقې په نوم یادیږي استاد وویل چې د هدایت په طریقه کې د جسم جوړونکي ذرې خپل ځای نه بدلوي یوازې انرژي لیږدوي دا چاره څنګه ترسره کیږي دا چې څنګه د هدایت په طریقې کې د جسم جوړونکي ذرې خپل ځای نه بدلوي او یوازې انرژي لیږدوي دا به په ګډه په سکرین وګورو تاسو دقت وکړئ لکه څنګه چې ګورئ د جسم هغه اټومونه چې تودوخې ته نږدې دي تودوخه جذبوي اهتزاز یې چټکیږي او د اهتزاز لمنې هم ډیریږي دا اټومونه د خپل څنګ اټومونو سره ټکر کوي او د هغوی اهتزاز هم ډیروي چې دې سره د هغوی حرکي انرژي ډیریږي او تودوخه د میلې ټولو برخو ته رسیږي په دې برخه پوه شوئ هو استاده پوه شو خو که یو بل مثال یې ووایه لا به پوه شو ښه خبره ده مثال به یې درته ووایم مثالونه خو یې ډیر دي خو دې لپاره چې د هدایت په طریقه د تودوخې د لیږد په مفهوم ښه پوه شئ دې مثال ته پام وکړئ په دې انځور کې موږ او تاسو د یو ام کتله لرو او غواړو چې دا ام کتله د A ټکي څخه B ټکي ته ورسوو او دې لپاره 4 کسان لرو
دلته تاسو څنګه چې ولیدل لومړي کس دا کتله راواخیسته او دویم کس ته یې ورکړه، دویم کس کتله راواخیسته او دریم کس ته یې ورکړه، او همداسې دریم کس کتله راواخیسته او څلورم کس ته یې ورکړه او څلورم کس هم کتله د بي ټکي ته ورسوله. دلته تاسو ولیدل چې د دې کتلې د انتقال لپاره د څلور کسانو بغیر له دې چې خپل ځای ته بدلون ورکړي یا خپل ځای بدل کړي دا جسم د A ټکي څخه B ټکي ته ورسو. د تودوخې په لیږد کې د هدایت په طریقې کې هم همداسې ده. بغیر له دې چې د جسم جوړونکي ذرې خپل ځای بدل کړي تودوخه د یو ځای څخه بل ځای ته لیږدوي. درنو لیدونکو دا د هدایت په طریقه د تودوخې لیږد مفهوم په دې هیله چې پرې پوه شوي اوسئ. تر دې مخکې چې درس ته دوام ورکو یوه لنډه دمه کوو، بیرته راګرځو، له موږ سره اوسئ. د فزیک صنف ښوونیزې خپرونې ته ښه راغلاست. په دې هیله چې تر دې دمه مو درس زده شوی وي او تر پایه مو ملتیا وکړئ. تر دمې مخکې مو د هدایت په طریقه د تودوخې لیږد او د هغې په مفهوم باندې خبرې وکړې. اوس نو دا راته ووایئ چې د هدایت د طریقې په مفهوم باندې پوه شوئ؟ استاده بیخي مو ساده تشریح که زما خو ډېر ښه زده شو. استاد نور خو مو زده شو، خو یوه پوښتنه شته او هغه دا چې په کومو جسمونو کې تودوخه د هدایت په طریقه لیږدول کیږي؟ په سختو جسمونو او جامداتو کې تودوخه یوازې د هدایت په طریقه لیږدول کیږي او هغه د دې لپاره چې د هغوی د اټومونو ترمنځ فاصله ډیره کمه ده او د یادونې وړ ده چې په فلزونو کې آزاد الکترونونه هم برخه اخلي. استاد یوه خبره به زه هم اضافه کړم او هغه دا چې د هدایت په طریقه کې په جسمونو کې د تودوخې لیږد یو ډول نه وي، په ځینو کې سرعت زیات وي او په ځینو کې سرعت بیا کم وي. همداسې د کیهان جانه هغې ته بیا نو تودوخیز جریان وایي. دا چې تودوخیز جریان څه دی او د کوم فرمول په واسطه محاسبه کیږي په ګډه یې په سکرین ګورو. د وخت په واحد کې د تودوخیزې انرژي هغه اندازه چې د هاتي له مقطع څخه تیریږي تودوخیز جریان نومیږي، یعنی H مساوي Q پر T. په دې فرمول کې H د تودوخیز جریان، Q د تودوخې اندازه او T تیر شوی وخت دی. د تودوخیز جریان فرمول ته په کتو د تودوخې جریان د تودوخې له اندازې سره مستقیم او له تیر شوي وخت سره معکوس تناسب لري. په SI سیستم کې د تودوخیز جریان اندازه کولو واحد ژول پر ثانیه یا واټ دی. اوس نو پام وکړئ دې ته چې کله د ګرم جسم څخه تودوخه سوړ جسم ته لیږدول کیږي د هغې جریان څنګه رامنځته کیږي. که دوه جسمونه فرض کو چې د T1 او T2 تودوخې درجې لرونکي وي او د یوې میلې په واسطه چې د مقطع مساحت یې A او اوږدوالی یې L وي سره تړلې وي، د میلې له لوري یوه اندازه انرژي له ګرم جسم څخه سوړ جسم ته د هدایت په طریقه لیږدول کیږي. د تودوخې هغه اندازه چې د وخت په تیریدو جریان مومي د میلې مقطع له مساحت او د دوه جسمونو تودوخې درجې له توپیر سره مستقیم تناسب او د میلې له اوږدوالي سره معکوس تناسب لري. دا تناسب له یوه ثابت کا سره ضربه وو چې مساوات ته تبدیل شي او هغه ثابت چې ضربیږي د تودوخیز هدایت د ضریب په نوم یادیږي چې ځانګړي واحدونه لري. د تودوخې درجې او اوږدوالي واحد نسبت یعنی T2 منفي T1 پر L د تودوخې درجې د ګرادینټ په نوم یادیږي او یو منفي کمیت دی په دې چې تودوخه تل له لوړه درجه لرونکي جسم څخه هغه جسم ته لیږدول کیږي چې د تودوخې درجه یې ټیټه وي. د لومړي او دویمې اړیکې څخه د تودوخې د مقدار فرمول هم لاسته راوړلی شو. دا چې څنګه پام ورته وکړئ. موږ د تودوخیز جریان لپاره دوه فرمولونه لرودل. لومړی فرمول H مساوي کېده Q پر T. دویم فرمول K ضرب د A ضرب د T2 منفي T1 تقسیم پر L. لومړی فرمول تاسو طرفین وسطین کوي، یعنی دلته لیکو یو Q مساوي کیږي H ضرب T، لیکو H ضرب د T سره. اوس Q مساوي کیږي د H په ځای دا فرمول لیکلی شو یا دا اړیکه لیکلی شو. نو اوس لیکو چې K ضرب د A ضرب د T2 منفي T1 تقسیم پر L ضرب د T، چې په دې اړیکه کې Q د تودوخې مقدار، K د هدایت ضریب، A د میلې د مقطع مساحت،
T2 د تودوخې دویمه درجه، T1 د تودوخې لومړۍ درجه، L د ملي اوږدوالی او T تیر شوی وخت دی. اوس کولی شئ دا فرمول تاسو ځان سره نوٹ کړئ. استاده د تودوخیز هدایت ضریب یا د کم مقدار د ټولو جسمونو لپاره ثابت دی که نه هر جسم ته توپیر کوي او که په هره پوښتنه کې دا ثابت راکوي؟ زیار جانه د تودوخیز هدایت ضریب نظر جسم ته توپیر کوي او نظر جسم ته په پوښتنو کې د هغې ضریب درکول کیږي. اوس به په یو جدول کې د تودوخیز هدایت ضریبونه په ګډه وګورو. تاسو دقت ورته وکړئ. لکه څنګه چې په دې جدول کې ښکاري، سپین زر او یا هم نقره تر ټولو ډیر د تودوخیز هدایت وړتیا لري. غیر فلزات د تودوخیز هدایت تر ټولو کم ده یا لږ تودوخیز هدایت لري. اوبه، اوبلن مواد او په پایله کې مایعات د تودوخې ښه عادي نه دي. ګازونه د تودوخیز هدایت کمه وړتیا لري. او په یاد ولرئ چې د زیاتره فلزونو برېښنایي او تودوخیز هدایت یو ډول وي چې دا تجربي هدایت د ویډمن فرانس په نامه یادېږي. اوس به په ویل شوي فرمولونو کې څو پوښتنې درته حل کړم چې په موضوع ښه پوه شئ. خوښه مو ده؟ دا خو به بیخي ښه شي استاده. ډېر ښه. نو راځئ چې لومړۍ پوښتنه په سکرین وګورو. مثال 300 کالوري تودوخه په 20 ثانیې کې له یو جسم څخه لیږدول کیږي. تودوخیز جریان یې محاسبه کړئ. راځو دا پوښتنه حلو. د دې پوښتنې د حل لپاره فرمول لرو چې H مساوي کیږي Q پر T. معلوم کمیتونه پکې وضع کوو. H مساوي کیږي د Q په ځای 300 کالوري ده، خو د کالوري په ځای کولی شو جول ته یې واړو. لیکو چې 300 ضرب د 4.2 تقسیم پر د T په ځای 20. د ساده کولو وروسته د دې ځواب راوځي 63 واټه. دا د لومړۍ پوښتنې حل. په دې هیله چې زده شوی به مو وي. نورې پوښتنې هم حلوو، خو تر یوه لنډې دمې وروسته. له موږ سره اوسئ. د فیزیک صنف ښوونیزې خپرونې وروستۍ برخې ته ښه راغلاست. په دې هیله چې تر دې دمه مو درس زده شوی وي. زو د ژمنې سره سم د درس اړوندو مثالونو ته او دویم مثال حلو. تاسو سکرین ته پام وکړئ. مثال یو لوښی چې د قاعدې مساحت یې 80 سانتي متر مربع دی او پیړوالی 2 سانتي متر دی، د یوه نغري پر سر ایښودل شوی چې د تودوخې درجه یې 80 درجې سانتیګریډ ده. که چیرته د لوښي دننه د تودوخې درجه 20 درجې سانتیګریډ وي او د لوښي د تودوخیز هدایت ضریب 10.5 کالوري پر سانتي متر ضرب د سانتیګریډ درجه ضرب د ثانیه وي، نو د تودوخیز جریان اندازه محاسبه کړئ. د دې پوښتنې د حل لپاره فرمول لرو چې H مساوي کیږي K ضرب د A ضرب د T2 منفي T1 تقسیم پر L. معلوم کمیتونه پکې وضع کړئ. H مساوي کیږي د K په ځای څو ولیکو 10.5 ضرب د A په ځای 80 ضرب د T2 په ځای 80 منفي د T1 په ځای 20 او د L په ځای هم 2 لیکو. د ساده کولو وروسته د دې ځواب راوځي 450,900 کالوري پر ثانیه. ځواب یې موږ نه د واټ له جنسه غوښتی. نو موږ کالوري واټ ته اړو. څنګه کوو؟ H مساوي کیږي 450,900 ضرب ده 4.2 کوو چې جول پر ثانیه کیږي.
د ساده کولو وروسته یعنې دا دواړه چې ضرب کوي نو ځواب به راوځي. H مساوي کېږي 2,13,580 واټو سره. اوس به هم یو پوښتنه د تودوخې د مقدار په فورمول کې کار کوو. تاسو کلي ته پام وکړئ. مثال په یوه ټولګي کې د کړکۍ د هرې ښیښې مساحت 450 سانتي متر مربع او پیړوالی یې 5 ملي متر دی. کله ټولګي څخه بهر د تودوخې درجه 15 سانتي ګریډ او په ټولګي کې دننه د تودوخې درجه 25 سانتي ګریډ وي، هغه تودوخه چې د 10 دقیقو په جریان کې له ښیښې څخه وځي محاسبه کړئ. د دې پوښتنې د حل لپاره له دې فورمول څخه کار اخلو. Q مساوي کېږي K ضرب د A ضرب د T2 منفي T1 تقسیم پر L ضرب د T. معلوم کمیتونه پکې وضع کوو. Q مساوي کېږي د K په ځای 0.002 ضرب د A په ځای 450 ضرب د T2 په ځای 25 منفي د T1 په ځای 15 او د L په ځای 0.5 ضرب د T په ځای څو وضع کوو 600 ثانیه. د ساده کولو وروسته د دې ځواب راځي 12,960 کالوري. اوس به یو مثال تاسو راته حل کړئ. خوښه مو ده؟ هو استاده زه یې حلوم. مرتضی څنګه دې وخندل؟ که کومه د خندا خبره موږ ته هم ووایه، موږ هم وخندو. هیڅ خبره نه ده استاده. کیهان مخکې له دې چې پوښتنه وګوري وایي زه یې حلوم. که کومه سخته پوښتنه وي بیا به څنګه کوي؟ خو که کومه سخته پوښتنه وه استاد به راسره مرسته وکړي. هو همداسې ده. لومړی خو کیهان پوښتنه حلوي، خو بیا هم که حل یې نه کړه زه ورسره مرسته کوم. ښه نو ځو پوښتنه په سکرین ګورو. مثال د یوه ټولګي د ښیښې مساحت 500 سانتي متر مربع او پیړوالی یې 10 ملي متر دی. د هغې تودوخې اندازه چې په 10 ثانیو کې له ښیښې څخه وځي 1200 کالوري ده. د تودوخې درجې بدلونونه محاسبه کړئ. K مساوي 0.002 کالوري پر سانتي متر ضرب د سانتي ګریډ درجه ضرب د ثانیه وي. ښه نو اوس به کیهان جان پوښتنه حل کړي. څنګه کیهان جانه؟ پوښتنه خو به سخته نه وي. نه استاده پوښتنه اسانه ده. آفرین. بیا نو راځه پوښتنه په تخته حل کړه. د دې پوښتنې د حل لپاره له دې فورمول څخه کار اخلو چې Q مساوي کېږي K ضرب A ضرب T2 منفي T1 ضرب T تقسیم پر L. قیمتونه پکې وضع کوو. د Q پر ځای 1200 مساوي د K پر ځای 0.002 ضرب د A پر ځای 500 ضرب د T2 منفي T1 پر ځای دلته T لیکو ضرب د T پر ځای 10 تقسیم پر L باندې چې د L قیمت یو دی. نو وروسته د ساده کولو څخه ځواب راځي چې دلته T مساوي کېږي 100 درجه د سانتي ګریډ سره. آفرین کیهان جانه. ته اوس کولی شې خپل ځای ته لاړ شې. د خپرونې په دې برخه کې به د درس اړوند ځینو جالبو او په زړه پورې پوښتنو ته ځواب ورکړو. تاسو هم ورته دقت وکړئ. د هدایت په طریقه د تودوخې د انتقال په اړه څو پوښتنې. لومړی پوښتنه: ولې فلزونه د تودوخې ترڅنګ برېښنا هم لیږدوي؟ فلزونه آزاد الکترونونه لري چې کولی شي تودوخه او برېښنا دواړه ولیږدوي. د ویټمن فرانس د قانون له مخې هر هغه فلز چې برېښنا په ښه توګه لیږدوي تودوخه هم په ورته بڼه لیږدوي. همدې لپاره مس او سپین زر هم په برېښنایي مزو او هم په دیګونو کې کارول کیږي. زو او دویمه پوښتنه ګورو. دویمه پوښتنه: یخ تودوخه لیږدولی شي که نه؟
یخ د منظمو کریستالي ذرو له امله له یوه اتومه بل اتوم ته تودوخه لیږدولی شي. که څه هم ډیری خلک په دې اندي چې یخ تودوخه نه لیږدوي، خو یخ د تودوخې په لیږد کې تر ښیښې مخکې دی، یعنی یخ تر ښیښې ډیره تودوخه لیږدوي. پام وکړئ درېیمه پوښتنې ته. درېیمه پوښتنه: ولې د وړیو یا پنبې جامې بدن ګرم ساتي؟ وړی یا پنبه هغه مواد دي چې تودوخه نه لیږدوي، یعنی د بدن تودوخه نه پرېږدي چې بهر ته ووځي، چې دې ته تودوخیز عایق وایي. اوس نو پام وکړئ وروستۍ پوښتنې ته. څلورمه پوښتنه: ولې په فضا کې د تودوخې هدایت نشته؟ په خلا کې هیڅ ماده نشته چې تودوخه د هدایت یا جریان له لارې ولیږدوي. یوازې د تشعشع یا رډیشن له لارې تودوخه لیږدول کیږي. یعنی که په فضا کې لاس وسوځي د فلز له امله نه، بلکې د مستقیمې تشعشع له کبله به وي. دا و د نن ورځې درس. که کومه پوښتنه لرئ نو مهرباني. مننه استاده، پوښتنه نشته. درس ډېر په زړه پورې و. د وروستي معلومات خو بیخي جالب و. ډېر ښه. کیهان او مرتضی تاسو ته درس څنګه و؟ ډېر په زړه پورې و استاده. ما خو ډېر څه پکې زده کړل. کور ودان استاده، لکه څنګه چې زیار او مرتضی وویل درس ډېر خوندور و. ډېر ښه. په دې هیله چې خپل درسونه تل همداسې په مینه او په حوصله ووایئ. درنو لیدونکو، په دې هیله چې ستاسو هم درس زده شوی وي. دا چې زموږ د خپرونې وروستۍ شیبې دي، اوس به په ګډه د درس پایلې وګورو. تر هغه وروسته خدای پایماني کوو. تاسو دې ته دقت وکړئ. د زده کړې پایلې: زده کوونکو زده کړل چې د تودوخې لیږد تل له ګرم جسم څخه سوړ جسم ته ترسره کیږي. د جسمونو ترمنځ د تودوخې لیږد تر هغه وخته ترسره کیږي چې د دواړو جسمونو د تودوخې درجه مساوي شي. د تودوخې هغه اندازه چې ګرم جسم یې له لاسه ورکوي د تودوخې له هغې اندازې سره مساوي ده چې سوړ جسم یې اخلي. د تودوخې لیږد په عمومي توګه په دریو بڼو ترسره کیږي چې له هدایت، جریان او تشعشع څخه عبارت دي. هغه عملیه چې په هغې کې د جسم جوړونکې ذرې پر خپل ځای پاتې کیږي او یوازې تودوخه له یوې برخې بلې ته لیږدول کیږي د کنډکشن یا هدایت طریقې په نوم یادیږي. په سختو جسمونو او جامداتو کې تودوخه یوازې د هدایت په طریقه لیږدول کیږي، ځکه چې د اتومونو ترمنځ فاصله ډیره کمه ده. د یادونې وړ ده چې په فلزونو کې آزاد الکترونونه هم د تودوخې په لیږد کې ونډه اخلي. د وخت په واحد کې د تودوخیزې انرژي هغه اندازه چې د هادې له مقطع څخه تیریږي تودوخیز جریان نومیږي او د لاندې فرمول په واسطه محاسبه کیږي، یعنی H مساوي K ضرب د A ضرب د T2 منفي T1 پر L او H مساوي Q پر T. د تودوخې درجې بدلونونه او اوږدوالي نسبت یعنی T2 منفي T1 پر L د تودوخې درجې د ګراډینټ پر نوم یادیږي او یو منفي کمیت دی. د هدایت په واسطه د تودوخیز جریان فرمولونو ته په کتو د تودوخې مقدار د لاندې فرمول په واسطه محاسبه کیږي، یعنی Q مساوي Ka T2 منفي T1 T پر L. درنو لیدونکو او خوږو زده کوونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه. په دې هیله چې تاسو ته به زړه پورې وه. تر بلې خپرونې چې زه او زما خواږه زده کوونکي ستاسو خدمت ته حاضرېږو، تاسو ټول په لوی او بخښونکي خدای سپارو. الله مو مل شه.